پنجاب طرف ته په کور کې چرته یو قدمي جوړ کړو ده دوی اکثر په خپل ده کارونه کوي هغه ګمراه کول په کور کې دنه قدم جوړ کړی ده غټ قدم یو کړ سم غټ دي سي او شهر له ټي ویان والا او کیمرو والا ټول ورمات دي سي چلل لکه ویل ته پرم پیغمبر صلی الله علیه وسلم نو دا غټ په دومره لکه ریدی جنو والا دغه زی بردا ملګری چې ناسي دوی نه کیږي ډډه لګولې دومره د پیلا په دا دومره په او دلته کول څه چې راغلې او د ژوند دې چې راغلې حیران به شي نو نو دومره رش جوړ دی راشړي د کور سره دومره رش سو څه خلې چې راخلې رد لراګلې ها نہ نہ برکت لا نار شڑے دلہ سوئی او گئی تو حق پوری جنگلے تو کڑی نہ سی جان لے زبردست کاری بار پورا